کتونکو علب خان شیرپو یم، کیمرامین ناصر یاسر خان دی. موجود یم په شب قدر کې د هغه شهید صحافي چې بیګا د شپې 9:30 بجې د شب قدر په مین چوک کې ظالمانو وسلوالو وویشته، شهید یې که موږ نه جدا کړه. د صحافي اخیرنی انجام دا یو صحافي په دې باندې یقین هم ساتي او په دې باندې پوه مي. خو تاسو وینئ دغه دیره کې نن هغه رور ناست دی، 2 بچي ناست دي، یو څو مشران ناست دي. نن 8 بجې هغه خور ته سپارل شوی دی. غم بیا هغه بچو له ابتیار خان 2 کوروالاوې او 6 بچي دي. موږ چې به شب قدر ته رالو، زموږ دلته کې مرسیال صحافي چې کوم دی احمد علي صاحب او افتخار او دوی به ناست وو په دیره کې، او سره ګپ شپ ولګو. چارسده کې زموږ واقعه چلیږي، په 2مه 3مه ورځ بیا راته کال وکړو الف خانه څه وشو، څوک هم درشم در نشم. دا زه خپل هغه صحافتي هغه د ورورولۍ خبرې کوم. نور شب قدر کې څنګه صحافت کړو، نن د جنازې نه پته ولګېده چې په زرګو خلکو په دغه جنازه کې ګډون وکړو. هره سترګه کې اوښکې وې او ټول شب قدر چې کوم دی هغه خفه دی، دغه غم وخلی دی. خو د شهادت مرګ دی، د مرګ نه 2 ګنټې مخکې چې کوم دی نو په یو دکان کې ناست دی او خبرې کوي، خلکو نه معذرت کوي چې دا دکان بند دی، صفایي پکې کوو، معذرت خوا یو، او د ملګري دپاره کوي چې خپل دکان هم نو. ماسخوتن مونږ چې دی په شب قدر کې بازار کې وکړي نو بیا کور ته لاړ شي. شب قدر کې د ابتیار 2 کورونه دي، نو لکه دون هستي نشته صحافت کې څه وي، خو 2 ودونه یې کړي وو. نو نن سبا خو زموږ د پښتنو معاشره کې چې کوم دی نو زنانه ورته وي چې نور ډېر سنت دي، هغه پوره که دا سنت دی ته څه زیات نشته. اسلام وایي چې یاره 4 ودونه وکړه. برخل کور یې ښه چلېده، هغه بېلې خبرې دي، هغه د هغه بچي د هغه دلته کې ناست دي، په بچو باندې په دغه صحافت کې په دغه غریبۍ کې ښه تعلیمونه وکړل. کور کې لوریانې دي، بچي چې کوم دی یو میډیکل کالج کې سبق وایي، بل الفاظ ختم شي. کتونکو چې په ابتیار زه خبرې کوم، ابتیار سره زما تعلق ده 2002 3 4 نه شروع، 2002 کې به زه دلته کې راتلمه. خو شب قدر یو داسې تحصیل دی چې ترقۍ لحاظ سره زموږ د 400 نه مخ په وړاندې دی. خو چې څنګه پاکستان د صحافیانو لپاره خطرناک ګرځېدلی دی، په هغې کې بیا پښتونخوا ده، نو په پښتونخوا کې دا تحصیل چې کوم دی دا د صحافیانو لپاره ډېر زیات خطرناک دی. دې خوا مومند دي، باجوړ ده، دې خواته میچنی ورسک دی. دغه تعزیت له راغلو حق را باندې ډېر جوړېږي، خو دا وایو ضرور د خاندان له چې انشاءالله ابتیار ته خو د شهادت مرګ ورغی، خدای د شهادت مرګ مونږ ټولو له راکړي. په زرګو خلکو وي چې ډېر ښه کس و، ډېر ښه اخلاق و، ډېر ښه به راسره میلاوېده. خو ورسره دا واده کوو چې د شب قدر صحافیانو سره څنګ په څنګ ولاړ یو، د ټول 400 او د پښتونخوا صحافیانو سره ولاړ دي، او افتخار به ګټو. دا قاتل خو ځان ته ډېر هم زورور وایي، نو دا انتخابي بزدل انسان دی، او زه دې بزدله ته وایم چې تا نن هغه بچی کونډې یتیمانې کړې، تا نن هغه بچي یتیمان کړل، تا نن هغه روڼه وجړول. نو صحافي سره چې چا هم ظلم کړی دی، نو الحمدلله تاریخ ګواه دی چې هغه هم لیونی شوی دی، او بچي یې چې کوم دی نو په بچو شرمېدلی دی. دا تاریخ ګواه دی. د صحافي ژوند خو د کړمو سره دی ویله کوي پردي جنګ په سر اخلي، مړه وي ځان له دې کار کتلی دی، مړه وي دې کې مسلې دي. صحافي ذهن داسې جوړ شوي وي چې پردي جنګ دی په سر اخلي. نو موږ ورته دا وایو چې شب قدر صحافیانو حوصلې دې سره پوش نه شوې،
دې سره د شب قدر د صحابیانو صلې نورې جګې شوې. نو دغه ظالمانو ته موږ وایو چې دا ستاسو کوم ناوړی حرکت تاسو وکړو نو انشاءالله افتخار به ژوندي وي زموږ په زړونو کې د شب قدر او د پښتونخوا د پښتنو د عوامو په زړونو کې خو هم ورور سره به خبرې اترې کوو خپله پېژنګلو زموږ دې کتونکو سره وکړي. زما نوم حضرت بلال دی او د افتخار ورور یم جي. تاسو څو وروڼه یې؟ موږ دوه وروڼه یو جي. دوه وروڼه یې. تاسو څه کار کوئ؟ زه بازار کې کپړو دکان کوم. بازار کې د کپړو جی دکان کې. افتخار څو بچي دي؟ افتخار دوه کورونه دي جي، دوه ښځې دي، یو هلته چې دی بازار کې، یو دلته زموږ ګړنګي شب قدر کې. دلته چې کوم شپږ بچي دي، یو درې لوڼه دي، درې زامن دي، او هلته یې دوه بچي دي، یو یې لور ده، یو یې زوی دی. اخیري ملاقات اوس ستاسو چې اخري ملاقات اوس زما یو دوه درې ورځې مخکې شوی و. دوه درې ورځو کې ضرور نه ولیدې؟ نه جي، نه مې لیدلی. چا سره جنګ جګړه دمکي یا نه جي، هغوی چا سره جنګ جګړه موږ ملګرو نه هم تپوس وکړو چا سره هغوی چې چا سره تلخ کلامي یا تیز خبره نه وکړه. وایي چې نه هېڅ خبره نه ده شوې اوس دوه درې ورځو کې. بچو ته اکثر خلک وایي نو هغوی ته څه ویلي؟ نه جي، نه هغوی ته هم څه نه دي ویلي، څه خبره نه ده شوې جي دغه رنګې. اف آی آر د نامعلومه کسانو خلاف او جي او نامعلومه کسانو تیار شو. بس چا باندې زموږ دعوه ماوه نشته دی، چا سره څه خبرې اترې تیزې نه دي شوې، چا سره بدي مدي نه ده راغلې. چېرته چا ګیله میله روړې ده چې افتخار ده یا مخکې؟ نه جي، نه ګیله مې له چا نه ده راوړې، بلکې خدمت پې کوو دې کسانو جي. چا بیل زیات راغلې، منډې تړلې والې، چا تاڼه کې څه ونه تړله والې، دغه منډې تړلې والې، چا سره زیاتې میاتې نه دي کړې. کتونکو هم د صحافي دغه کار وي چې کوم ځپل انسان وي نو هغه صحافي له راشي او صحافي چې کوم دی ورسره تاڼې ته یا دغه ته نو افتخار به ټول ورځ چې کوم دی په شب قدر کې به دغه کار ولکه څه مسله ده دا مسله ده ښځه راځه لاړه یو بل بس. خو اکثر چې کوم دی نو صحافي په دې کې بیا بدنام شي چې په دې لار ځي او چا سره چې کوم دی نو خبرې اترې وکړي هغه ورته خپله مجبوري بیان کړي نو هغه وایي راځه چې دفتر ته دې بوځمه. نو صحافي په دې پوهوي چې سرکاري څومره خلکاران دي دا زمونږ خادمان دي، زمونږ په سر حکومت دوی له تنخواه ورکوي. عام سړی چې کوم دی د چارواکو او دې لیډرانو پټ ساتلی دی ځکه چې بیا د دوی د حجرې توابونه دا ډېر دا ګران وي نو هغوی پټ ساتي. خو دوم دغه صحافي دی چې دې خلکو ته دا ښودنه وکړه دلته به دې مشر سره هم خبرې اترې کوو او بیا به چې کوم دی نو خپلو صحافیانو ملګرو سره هم خبرې اترې کوو. حاجي صاحب خپله پېژنګلو کې او ابتهار سره هم څونه پورې ملاقاتونه شوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم دی شمس الحق د جمعیت علماء اسلام تعطیل شب قدر امیر یم. افتخار د ما ورارو د ما نه مشر ورور د هغه زوی او د ما ورارو او د دې قوم او د دې وطن او د دې تحصیل په خدمت کې لګیا و. چا خبر وي د چا ملاس ته هغوی هم نه وپاسولی. والله اعلم چې دا څنګه ملک دی او څنګه وطن دی او څنګه قانون دی چې د سړي نه غل معلوم وي او نه چې کوم دی چا سره بدي وي او نه چا سره دښمني وي او هغه په ګولو باندې سوري شي او ماشومان به چې ترېنه پاتې شي او هغه د مقبرې په لور باندې رخصت شي. دا ډېره افسوس خبره ده او ستاسو ډېره شکریه ادا کوو چې تاسو راغلې د هغې په تعزیت کې او موږ سره هم چې کوم دی دا غم شریک کړ. الله تاسو له ډېر عزتونه په دنیا او په آخرت درکړي. ډېره زیاته مننه. کتونکو دا غم زموږ د ټولو غم دی. د صحافي مرګ د ټول صحافت اواز بندولو یو ښه څه وشوه خو دا ورته زه دا وایم چې اواز هم بند نه که اواز هم نور به زموږ جبې به نور هم تېرې شي. د ټول پښتونخوا د صحافیانو زړه په دې باندې دردېدلی دی خو انشاءالله جیت په د حق کېږي او دا بزدله دغه ظالمان دغه قاتلان دغه سنګدله خلکه دا به ښه دروز نه موني او زه پولیس انتظامیې ته وایم چې دې وخت کې موږ په طریقه لګیا یو په طریقه درته وایو په مین چوک کې ویشتلی شوي دي دغه ځای کې سی سی ټي وي فوټیج څه چې وي هر څه میدان ته روباسې چا ووجه ولې ووجه پسې ووجه دا موږ ته واضحه کې. نصر الله خټک صاحب زموږ سره موجود دی. څه به وایې نصر الله صاحب؟ ډېره مننه لفخان شیرپور صاحب. والله ډېر ګران دغه دی چې داسې
وخت کې چې دی نو مونږ خبرې وکړو ځکه چې نن خو زمونږ یو داسې ورور چې دی نو هغه شهید کړی شو او هغه یې زمونږ نه چې دی نو جدا کړو نو د دغې خلکو دپاره چې دی نو دا یو وختي ګټه کیدی شي چې هغه به دا ووایي چې دا ماته یو وختي ګټه میلو شوه صحافي به چا سره څه دښمني وي صحافي خو به دغه کوي چې حق ته به حق وایي او کوم چې ناحقه وي نو هغې ته به ناحقه وایي او دا چې همیشه دپاره چې دی نو صحافي نه چې دی نو نور ګوري نه چې دی ګرمي ګوري نه یخني ګوري باران ګوري او په دغې حوالې سره چې دی نو دغه شب قدر کې ټول زموږ صحافي برادري چې دی نو هغه رونه دي خو افتخار به حوالې سره به زه ووایم چې د هغه اخلاق د هغه کردار د هغه گفتار موږ ورسره ډېر کلوز مو خو همیشه چې ورسره موږ ملو شو نو د هغه په مخ باندې به یو ښکلا وه یو خندا به وه ډېر میلمه دوسته مو نو یقینا ډېر خفي وو خو دا ده چې هغه خلکو ته ووایم چې ګوره ځان کې لږ برداشت پیدا کړې صحافت الف خان به ډېر زیات ګران شوی دی که موږ وګورو نو هغه کم تشدد چې دی عدم برداشت او هغه دغه چې دی نو ډېر زیات شوی دی که فرض که د چا په حق کې رپورټینګ کوې نو هغه به خوشحاله مي هغه به ته هیرو مې هغه به تا ستایي مو او که نه د چا خلاف نه بیا فرض که چا کې څه دغه وي بدی وي یا چې دی نو هغه غلط کار کوي چې د هغې نه عوامو ته فایده وي هغې نه سرکار ته فایده وي یا چې دی نو نور هغه داسې کارونه کوي چې د هغه مونږ د رهنمایۍ دپاره یا چې دی نو هغه باندې مونږ تنقید وکړو نو بیا هم دغه لي بیا به خلک راځي تا به ولي ستا بچي به چې دی نو بیا به هغه یتیمانان کېږي ستا ښځې چې دی نو هغه بیا کونډې کېږي ستا پلاران چې دي نو او هغه به بیا د بچو نه چې دی نو دغسې محرومه کېږي خو دلته الف خان به دغې خلکو ته دا یو پیغام ورکوم چې دا تاسو ته چې کومه وختي ګټه میلو شوه که نه نو دا په دغې ګټه باندې تاسو مه خوشحالېږئ شهید چې دی نو هغه چرم چې دی نو هغه مړه نه وي د افتخار به همیشه دپاره ژوندي وي د افتخار چې هغه کم نیمګړی میشن دی چې هغه همیشه دپاره حق سچ هغه ویلی دي لیکلی دي نو هغه میشن به انشاءالله مونږ پوره کوو په دې غم کې چې دی نو مونږ د افتخار به چې کم پسماندگان دي بچی دي رونه دي دلته کې د شب قدر ټول صحافتي برادرۍ سره مونږ په دې غم کې شریک وو او د مقامي انتظامیې نه چې دی نو دا پرزور مطالبه کوو چې څومره زر تر زره کېږي دغه ظالمان دغه بدرنګ دغه د ډېر زر تر زره گرفتار کړي شي او هغوی له دې قراري واقعي سزا ورکړي شي ډېره زیاته مننه کتونکو موږ هم وینو زمونږ به هم دغه انجام وي بلکل وینو ما ته ډېر خلک وایي زه دغه شعر وایم چې پرې کړې ښه ده دغه ژبه په چاړه د قصاب حقه خبره چې د زور مخکې کولی نه شي دا زموږ د چارپیرچل خبرې دي چې موږ ته راځي چې ځان له دې کار وکړه ته وجنم دی دا به در سره وکړم ته ولې مردار نه شوې عجیبه عجیبه خبرې به د دې خلکو ذهن کې سی کې مرګ حق دی الله پاک انسان په څه باندې بخي او په څه ورته داسې مرګ ورکوي دا کوم چې افتخار ته میلو شو دا د شهادت مرګ دا غوړ ډېرو کمو خلکو ته میلاویږي ښه افتخار خو ژوند تېر که ښه د عزت د غیرت بچي الحمدلله چې کوم دی نو اوس زلمي شوي دي خو یو سوال یې پرېښودو دې ریاست باندې او په دې واکدارانو باندې په دې انتظامیې باندې نن وزیر اعلی د دې مزاحمت کوي ښه خبره ده خو زه وزیر اعلی صاحب ته وایم چې دې دپاره پوري د شهید پیکج اعلان وکړه زه د شب قدر MNA او د صوبایي وزیر عارف احمدزی او د انورتاج صاحب نه چې کوم دی دا غوښتنه کوم چې د شب قدر د صحافیانو په زخمونو باندې پټۍ لګولو دپاره د افتخار خان شهید د خاندان دپاره د پوري د شهید پیکج اعلان وشي او نورو صحافیانو ته پوري تحفظ ورکړي شي او په دې ریاست کې او په دې صوبه کې د صحافیانو دا قتل عام بند کړي شي او صحافیانو له دې اجازت ورکړي شي چې په خلاص مړ باندې ظالم ته ظالم ووایي قاتل ته قاتل ووایي او د مظلوم چې کوم دی ملګرتیا وکړي انشاءالله کتونکو موږ به بیا راځو مخکې تعزیت موقع ده سهار هغه خورو ته سپارلی شوی دی بیګا 12 بجو 12 نیمو پورې هغه په هسپتال کې و بیا د هغه نه وینه دومره تلې وه
چې هغه ته ډاکټران وویل چې دا په دې شپه کې دا خخول دي، خو بیا هم سار ته شوه او سار وختي کې هم چې کوم دی لکه موږ جنازه کې حاضر نه شو، موږ رونه رسېدو، خو په زرګو خلکو بیا هم په هغه جنازه کې ګډون وکړو. او خو دا جنازه لږه لیټ وي نو دا په تربل به دومره خلکه به دې کودي کې د پېښور صحافیان رانلل، دی کې د مردان نوهر صحافیان رانلل، د بل ځای رانلل، چارسدې رانلل. نو انشاءالله په دې باندې چې څه لاهې عمل وي د شب قدر د صحافیانو نو څنګ په څنګ ورسره ولاړ یو. افتخار زموږ د ټولو ورورو، د ټولې پښتونخوا، د ټولې صحافتي برادرۍ او د پاکستان صحافیانو ته وایو چې د افتخار دپاره په دې اواز کې د شب قدر د صحافیانو زموږ ملګرتیا وکړي. ډېره مننه.